Quanto azioni sarà? السلام علیکم دوستانو خیاسته نو نن راغلی یو په دا واورین موسم کې پغمان ته او څنګه تاسو ښکار یا خودی خود د پغمان حالت واورې شوی دا بیګام شوی دا مکمل خډیره پرته ده او وس ډیره مېده مېده واوره وریږي او شاید چې کیمرا کې ښکار یا نه ښکار خډیره مېده مېده وریږي او اخو دې خود څنګه ښکار مکمل دوند ته چې وای هغه ده خړه ده علاقه مکمل دغه سخکاری یخنی ډیره زیاته ده نن څوک راغلي دومره نه دي څوک نه ښکاري یوازې موږ یو دبرې موټر هغې طرف ته نور وو هلکان چې تاوېدل را تاوېدل او غرفې دي اوس وخت کې څوک راځي غرفې دلته تیارې پیدا کېږي لرګیو والا بخاري او ساده ګیسي بخاریګانې وي پکې که څوک نیسي هغې طرف ته هم غرفې دي دلته هم غرفې شته وي نو خلک ډېر زیات نه دي راغلي ډېر لږ خلک راغلي ځکه چې یخ ده یخ کې څوک راځي بل جمعې ورځ هم نه ده که جمعې ورځ وای خامخا به لږ یو نیم کس وو نو فعلا هېڅوک هم نشته ورځو اخواته خو مخکې ګورو که څوک هم پیدا کړو سره کیسې مسې وکړو او فعلا خو دغسې کیسې دي نو ورځو مخکې دوره مو وهلا غس راتاو سو نو بس واوری بیا شروع وکړه مېده مېده که ښکاري تاسو ته په هغه کې موبایل کې او به دغه کیسې دي پغمان شریف کې واورو موسم ښه درس کې دی وایي دا دوه ورځې اکثر هم بختنه وکړه وایي دا درې ورځې کې نن درېیمه ده چې واوره دلته شروع ده او په کابل کې خو دومره هغه نه و واوره نه وه نن هلته باران کېده نو موږ دې خواته راغلو موږ دلته به واوره یو هغه د واوره شروع ده نو دغسې کیسه ده دلته پغمان شریف کې یو موټر راځي دومره خلک نه راځي نو بس دغسې حالات دي اور هغه موټر هغه خو چې موږ باندې رانیسي نو اوبه هم زیاتې شوي دي ځکه چې هغه شروع وکړه پغمان اوبه ختمې وې اوس هغه د بیا یالو کې اوبه شروع کړې ده او دغسې حالات دي ریز ده مکمل یو موټر زی راځي را تیزه سوه څنګه ښکاري تاسو ته مکمل ښه درز کې راونیوله او خلک هم بس ډلې ډلې روان دي اخواته موټر هم لاړې مخکې نو بس کومې موټرې چې تللی سي قوي قوي موټرې هغه ځي وبه موږ دلته ولاړ یو ورته او واورې ګوره نو واورې دا حال شروع کړی دی راتیزه سوه دلته راغلي وو د پغمان چې کوم قصر دی دې ساحې ته راغلو او دلته هم هېڅ څوک نه وو بس یوازې موږ درې کسان چې راغلي وو موږ وو او یو درې څلور کسان نور وو مکمل پغمان قصر هم خالی وو ځکه چې یخ دی خلک نه راځي نو موږ هم بیرته ځو دې ویډیو کې همدومره بس خوشحاله او آباد اوسېږئ موږ درنه لاړو
زيك زيك عاقل.